السلام علیکم ویلکم ټو کورس سلیکټ زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی جی. نن موږ په مایکروسافټ ایکسل کې یو بل ایډوانس کمانډ وایي چې هغه موږ سره دی په ډیټا ټایپ کې ایډوانس فلټر جی. ایډوانس فلټر باندې موږ ډسکشن کوو. موږ سره فلټر ډېر کمانډونه دي، یعنی کنټرول ټي کې ځکه ایکسل کې د کیبورډ ټایپ کوم هغه موږ سره یو قسم له فلټر کمانډ دی، داسې نور سمپل فلټر هم شته. خو نن موږ ان شاء الله په ایډوانس فلټر باندې خبره کوو چې دا ایکسل کې د ایډوانس فلټر موږ سره څه شی دی. صحیح دی جی. او دا د نورو فلټر نه څه ایډوانس طریقې سره کار کوي. وګوره زه رالم تاسو ته یو ښه اګزامپل راوړی دی. مایکروسافټ ایکسل ما کولو کړی، هیر یو کین سی. تاسو دلته لیدلی شئ چې دا ما سره امپلای سیلري شیټ دی، یعنی امپلای نیم دی، ما سره مختلف ډېره هیوج اماونټ اف ډیټا ده. صحیح ده. د هغې اډرس دی، پوسټ دی، سیلري ده. زه دې کې معلوموم که تاسو راشئ ډیټا ټایپ ته او دلته راشئ جي فلټر ته، نو یو موږ سره دا سمپل فلټر دی. که دا تاسو آن کړي دا تاسو ګوز آن کولی شئ، یعنې که یو ہوم ټیب ته راشئ او دلته تاسو کلیک وکړئ نو د دې ځای نه تاسو دا فلټر آن کولی شئ. او یو ډیټا ټایپ دی دلته راشئ چې دا فلټر. صحیح ده. هغې نه علاوه که تاسو راشئ ہوم ټیب ته، دا فارمیټ د ټیبل دا هم یو قسم موږ سره فلټر دی، خو دې کې صرف یو فارمیټ موږ سره راشي. که تاسو انزرټ ټیب ته راشئ دا په ټیبل کلیک وکړئ دا موږ سره فلټر دی. صحیح دی جي. اوس ګوره ها، اوس موږ راځو په دې ایډوانس فلټر باندې خبره کوو چې یاره دا ایډوانس فلټر داسې شی دی. نو ګوره زه رالم که په ایډوانس فلټر کلیک وکړم ما دلته یو ډایلاګ بکس اوپن کېږي او په دې کې ماته یو مطلب پیله کمانډ پکې راځي چې فلټر د لیست اینډ پلیس. که ته غواړې چې د خپل ډیټا فلټر کې په همدې ډاکومنټ کې نو د دې کمانډ د لارې ته کولی شي، یا کاپي ټو اندر لوکیشن یو بل ځای ته دا ایډرس ته پیسټ کا. نو زه ګوره په فلټر ان دس لیست ان د پلیس په دې باندې زه خبره کوم. صحیح دی. د دې څه مطلب دی، موږ به کنسپټ دا وایو چې یاره په دې کې نه دی، په دې امپلای کې، یعنی سپوز دا یو د ارګنایزیشن یو د کمپنۍ ډیټا ده او کمپنۍ اونر اکاونټنټ ته ویلي چې یاره ته ماته صرف معلوم کا چې ما سره په دې کمپنۍ کې د پېښور څومره کسان دي، یا که بهر ملکونو کې کومه کمپنۍ هغه وایي چې یاره پاکستانیان ما سره امپلای څومره دي. او بیا کوېشن لږ ډبل شي، هغه وایي چې یاره پاکستانیان مي او منیجر مې، یعنې داسې وګوره چې په دې کمپنۍ کې موږ سره پاکستانیان څومره منیجران دي، د دې ټوله ډیټا راته راکړه. خو په بل یو مطلب بل نوې لیست کې راته راکړه. دا به موږ څه طریقې سره کوو، پهله موږ دلته اپلای کوو بیا بل لیست ته ځو. صحیح دی چې اوس ګوره ما دا صرف دا ایډرس راوړه، دا مې دې ځای نه کنټرول سی کړو، دې ځای کې مې پیسټ کړو، کنټرول وي سره مې پیسټ کړو. ګوره ما دلته کلیک کړی دی، رالم چې ایډوانس فلټر باندې مې کلیک وکړو. صحیح دی. نو ګوره تاسو لیدلی شئ ما فلټر د لیست ان دس پلیس په دې کمانډ مې کلیک کړی دی. وایي کرایټیریا لیست رینج د څه شی دی، دا زما لیست رینج دی. دا اټومیټیکلي دوی سلیکټ هم کړي، که سلیکټ یې نه کړو تاسو ګوره د دې ځای نه دا ختمولی شئ. هلته داسې مطلب مینولي دلته کلیک وکړه، کنټرول شپ لیفټ کنټرول شپ ډاون د کیبورډ ټایپ کا. صحیح شولو. دا زموږ لیست رینج شو. هغې نه بعد ماته وایي کرایټیریا رینج د څه شی دی. زه هم کرایټیریا رینج دلته کرایټیریا رینج کې مې کلیک وکړم، دا مې کرایټیریا رینج دی. کرایټیریا رینج مین ته د څه په ویلیو باندې ته دا فلټرایزیشن کوې، د څه په ویلیو ته سرچینګ کوې. زه هم یار چې ایډرس یې بس پېښور وي، د پېښور کسان ماته صرف فایند که بس. او څه مې وکړو چې اوکې مې د کیبورډ ټایپ کړو. نو تاسو اوس ګوره دې ځای کې لیدلی شئ چې موږ ته صرف دې کې نه دی، صرف د پېښور کسانو لیست راغلی دی. تقریبا دا وګوره 10-12 کسه دي. صحیح دی. صرف دا کسان موږ ته راغلي. وګوره یو نعمان دی، عبید دی، دا کسان دي چې دا یې پوسټونه دي، دا د سیلري ده. په څومره ښایسته طریقې سره، مطلب یو اسانې طریقې سره موږ څه وشو، فلټرنګ وشو. خو اوس که دا تاسو سوچ وکړئ نو دا فلټرایزیشن مطلب دا خو موږ دلته که راشو د دې ځای هم کولی شو د دې کمانډ د لارې. که تاسو په دې څوک نه پوهېږي فارمیټ از ټیبل چې کومه ویډیو ده چې تاسو هغه واچوئ نو دا کنسپټ به ستاسو مکمل کلیر شي. زه هم یار داسې طریقه ماته نه ده پکار. زه دا ډیټا بل لیست ته وړل غواړم. نو چې ته بل لیست ته که ته وړل غواړې ته به راشې چې یو نوی لیست به والې، څنګه چې ما سره کرنټلي دلته یو لیست راسه دی. او د دې ځای نه وګوره دا ایډرس دا ما څه کړو، دا ما دې ځای نه کنټرول سی کړو، دې ځای کې مې پیسټ کړو، کنټرول وي سره مې پیسټ کړو. دلته مې کلیک کړی دی جي. رالم چې ډیټا ټایپ ته ایډوانس فلټر باندې مې کلیک وکړو او کاپي ټو اندر لوکیشن دا کمانډ د پیله نه آن کړئ. صحیح دی جي. و لیست رینج د کوم دی زه بلته راشم د امپلای سیلري شیټ ته، د دې ځای نه به دا کنټرول شپ لیفټ کنټرول شپ ډاون سره ټول سلیکټ کوم. وایي کرایټیریا رینج د کوم دی دا مې زما کرایټیریا رینج دی. وایي کاپي ټو چېرته دی له کاپي کوم دې ځای ته راله کاپي که. اوس به څه وکړي، هغه نه به ډیټا څه وکړي، ټوله به راله دلته راوړي چې ایډرس یې د پېښور برابر وي. ما اوکې کړو چې ټوله ډیټا ماته په ودن سیکنډ په یو کلیک سره راغله. څومره اسانې طریقې سره. اوس ګوره زه هم یاره اوس ماته داسې هم نه دی پکار. ماته سپوز کړي چې کنټرول ګوره دا پوسټ مې هم راواغست، دا مې اوس هم دې ځای کې پیسټ کړو. دا ډیټا چې کومه ده دا مې ټوله د دې ځای نه ختمه کړله. صحیح ده. زه هم یار اوس داسې مطلب زه په دې لیست کې داسې سرچینګ کوم چې دې ځای کې چې ایډرس یې د پېښور برابر، یعنې ایډرس یې پېښور او دا کس منیجر. صرف هغه کسان ماته پکار دي چې ایډرس یې پېښور یو کس
اډرس یې پېښور یو کس مطلب پوسټ یې منیجر زه چېرې دا به زه څه طریقې سره کوم وګوره تاسو یو بل شیټ کې اډرس داسې طریقې سره به وکړئ هغه ځای نه کنټرول سی کنټرول وي کې دلته ګوره اکټیو شیټ په دا شیټ والي چې کوم ځای ته تاسو څه کوئ ډیټا پیسټ کوئ ادروایز ګوره بیا مساله راځي ها پوینټ ټو بی نوټډ دلته ما کلیک کړی دی چې ډیټا ټایپ ته رالم په ایډوانس فلټر مې کلیک وکړو کاپي ټو انذر لوکیشن مې آن کو او لیست رینج مې څه کو لیست رینج مې ګوره دلته رالم دا د دې ځای نه چې کوم دا دلته ګوره ما کلیک کړی دی دا ما دې نه ټول ختم کو دا داسې کنټرول شپ لیفټ کنټرول شپ ډاون ټول مې سلیکټ کو کرایټیریا رینج د کوم دی دا مې کرایټیریا رینج صحیح دا مې کرایټیریا کاپي ټو چرته پیسټ کوم دلته پیسټ انټر بټن مې ګوره دلته موږ مساله وکړه دا به زه داسې ختم داسې او دلته مې ګوره کلیک کوم دې ځای راته پیسټ کړه اوکې مې کوجې اوس ګوره ها موږ سه اډرس څه وشولو مطلب ایکې یو کس دی هغه نومان دی او د پېښور د منیجر مطلب په دې کمپنۍ کې موږ سره صرف یو کس دی که دا کسان ډېر نو بس ډیفینټلی تاسو له به درکړي اوس دلته په دې کې مطلب یو مسله پکې ده چې دا بې اپډیټ کېږي نه چې ته دلته راسې کلیک وکړه یعنې که دلته اپډیشن پکې څه اپشن نه راځي چې یاره ته بیا کلیک وکړه یعنې که دلته رالم یو کس پکې بل هم منیجر کړم داسې دا مې منیجر کو او دلته څه د اپډیشن ما سره څه طریقه کار نشته دی اپډیشن چې زه کوم نو زه به دا یو ځل بیا پلی کوم نو ونس اګین ها تاسو دلته ګوره کلیک اکټیو شیټ مې دا واغستو ډیټا ټایپ ته رالم او دلته ګوره کلیک مې وکړو ایډوانس فلټر باندې کاپي ټو انذر لوکیشن مې آن کو صحیح ده دلته رالم چې دا دلته مې لیست رینج کې کلیک وکړو دلته رالم امپلای سیلري شیټ ته دې ځای نه چې دا دوی کوم مخکې نه والي دا تاسو ټول داسې ختم کړئ صحیح ده دا مې داسې کنټرول شپ لیفټ کنټرول شپ ډاون سره ټول سلیکټ کړو په دې بټن باندې کلیک وکړو چې دا بیرته ریلیکس فارم ته واوړي کرایټیریا رینج به څه والي دا زموږ کرایټیریا رینج دی صحیح شو کاپي ټو چېرته نو زه مې دلته راله کاپي او دا مې اوکې کړو نو اوس به ګوره دوه کسه راشي څومره اسانې طریقې سره که تاسو ته بل څه کس پکاري بل څه قسمه مطلب ته وایي چې یار زه اپر دیر والا معلوموم یا افغانستانیان معلوموم نو تاسو هغه شانتې کولی شئ اوس ګوره ها زه هم یار ما ته افغانستانیان دا یو اپشن ما له دې ځای نه راواغوست او دا مې دې ځای کې دې سره پیسټ کړو صحیح شو دا مې دې ځای کې ما ته دا کسان پکار دي دوه قسمه کسان پکار دي چې پېښور والا او افغانستانیان خو پېښوریان ما ته منیجران پکار دي او افغانستان ما ته کاونټران پکار دي چې دا به څه طریقې سره کوم سیم کنسپټ دی جي دلته ګوره دا ما پهله د دې ځای نه راسو کړو دا مې کلیرال کړو داسې صحیح شو دلته اکټیو شیټ به زه دا والم را به شم د ډیټا ته او دلته به کلیک وکړم په ایډوانس فلټر باندې کاپي ټو انذر لوکیشن لیست رینج به له دې ځای نه ختم کړم دلته به راشم چې دا به کنټرول شپ لیفټ کنټرول شپ ډاون ټول داسې سلیکشن به وکړي صحیح ده هغې نه علاوه کرایټیریا رینج کې به کلیک وکړي دا ګوره زموږ کرایټیریا رینج دا ټول به داسې سلیکټ کړي کرایټیریا رینج کې چې څه رالل هغه به تاسو له څه کوي هغه به فلټر کوي یعنې هغې سرچ په بیس باندې به تاسو له ویلیو راوباسي په هغه لیسټ کې صحیح ده کاپي ټو چېرته دلته کاپي اوکې بټن مې کیبورډ ټایپ کړه اوس ګوره موږ سره څلور کسان دي د افغانستان یو رحیم الله دی یو مسټر ایکس دا ګوره دا موږ سره راغلی څومره اسانې طریقه سره ایډوانس فلټر باندې یو بل اګزامپل در کومه دا ګوره ما سره یو سټور ډیټا ده اوس د دې کې څه سرچ هم کومه زه معلومومه چې دا موسونه ما په چا خرڅ کړي دي خو دا ډیټا ما ته بل شیټ ته وړل پکار دي یعنې دا موسونه که زه دا معلوم چې موسونه ما په کوم کسټمر راغو صرف د سمپل فلټر د لارې هم زه معلومولی شم یعنې که زه دلته کلیک وکړم ډیټا ته راشم فلټر آن کړم صحیح ده نو ګوره دلته زه کلیک وکړم صرف موس د دې ځای نه ما چیک اپ کړو دې ځای کې ما صرف موس ولیکو داسې صحیح دی اوکې که ما موسونه په دې کسانو خرڅ کړي څومره اسانې طریقې سره خو په دې کې ما څه دا فیسیلیټي نشته دی چې ډایرکټ ما له بل ځای ته پیسټ کړي خو په ایډوانس فلټر کې موږ څه دا فیسیلیټي شته دی دا فلټر چې کوم دا فلټر کمانډ دا ما اپ کړو اوس ګوره ها د دې ځای نه ما دا څه کړو دا دواړه مې هسې کنټرول سی کړو داسې یو بل شیټ مې واغو دې ځای کې او دا مې دې ځای کې څه کړو دا مې دې ځای کې کنټرول وي کړو دلته رالم ګوره صحیح شو اکټیو شیټ مې دا واغستو ایډوانس فلټر کاپي ټو انذر لوکیشن د دې ځای ما لیست رنګ ختم کړو بدل تران په سٹور ډیټا دی کې مې کلیک وکړو دلته صرف وانس ټایم کلیک وکړئ مطلب صرف کلیک په دې ډیټا کې وکړئ کنټرول ای وایي ټول به سلیکټ شي او کرایټیریا رینج موږ سره دا زموږ کرایټیریا رینج دی کاپي ټو چېرته دلته کاپي اوکې که یا دې ځای کې کاپي صحیح شو اوکې که نو اوس ګوره موږ سره څومره یو اسانې طریقې سره پروفیشنل طریقې سره اوس که دې نه ته پرنټ هلې که څه ته هلې نو هغه تا ته دیر از نو any issue any problem تا ته څه مسله نشته دی دا موږ سره د ایډوانس فلټر که دې کې ستاسو بل قسمه مطلب اوس که ته وایې چې یاره موسونه زه معلوموم او دا موسونه معلوموم چې یاره په سواد کې ما په چا خرڅ کړي ته کولی شي یو کسټمر ډیټا راغلی نو هغه ته فایند کولی شي ته وایې چې یاره ما دا ما سره دوکان ټوله ډیټا ده زه معلوموم د نومان کسټمر معلوموم چې یاره نومان کسټمر باندې ما څومره ډیټا خرڅه کړې ده ګوره دا دې ځای نه ما کنټرول سی کړو او دا چې کوم دا شیټ ما اخیستی دی دا شیټ دې شیټ ته ما دې ځای داسې کنټرول وي کړو داسې په دې ځای مې ور پیسټ کړو اوس تاسو خیال کوئ ها دا دې ځای نه ما داسې کلیرال اکټیو شیټ مې دا واخیست د نومان ډیټا زه صرف معلوموم نو دلته رالم ډیټا ته ایډوانس فلټر
copy to another location, list range دا ما لاس سلیکشن وکړو، store data control A سره مې ټول سلیکټ کړو، criteria range دا زما criteria range دی، copy to another location دا زما copy to another location، اوکې مې کړي. ګوره دا مسله راغله، دا به تاسو د دې ځای نه دا پیله ختموئ. ها صحیح شو جي. ګوره دلته ما کلیک وکړو copy to او اوکې مې وکړو. اوس ګوره د نومان ټوله ډیټا راویسته. اوس که نومان له زه فرنټ ورکوم د ډیټا نه، نو یو اسانې طریقې سره زه کولی شم. زه امید لرم چې د ایډوانس فلټر کوم کنسپټ و په دې به تاسو مکمل طریقې سره پوه شوي یاستئ. تhank you so much. والسلام.